پدې لسن کې به موږ د سنیپ شاټ په باره کې خبره کوو یا د سکرین شاټ په باره کې خبره کوو چې په ویډیو کې زموږ یو ځای خوښ شي یا زموږ یو پکچر خوښ شي یا یو سین زموږ خوښ شي او هغه موږ کیپچر کول غواړو نو دا غي موږ سنیپ شاټ اخلو او هغه موږ د خپل ځان سره بیا سیو کوو په چې موږ په ویډیو کې استعمال غواړو نو په ویډیو کې استعمال ولې شي یا د نور یوز لپاره موږ بیا استعمال ولې شو دا ټول نه به وزل کې یو ویډیو امپورټ کوم دلته کوم سره کافی ویډیوز موجود دي زه به دا ویډیو سلیک کوم دا ویډیو باندې کې راشي دینه پس موږ را ټایم لاین ته اډ کو ټایم لاین ته چې کله موږ اډ کو نو زه به دا رینډملی پلی کوم هر ځای باندې چې دا یو تصویر دا اوس ویډیو دا تاسو کتلی شئ دا ویډیو دا بالکل چلیږي هر ځای ته تاسو پوه شئ نو کوم چیرې زه غواړم چې زما په دې کې یو تصویر خوښ دی دا یو تصویر دا خو یو ویډیو ده نو کوم چیرې زما دا یو خوښي دا یو ځای پکې دا زما قاعده کې چر کولای شم تصویر په شکل کې دلته کې تاسو په نظر باندې راځي سنیپ شاټ یې لیکلی دی یا سکرین شاټ باز وخت پہ لیکلی د بری باندې تاسو کلک کړئ دلته کې تاسو نه ځای غواړي او فارمیټ په واړي چې تاسو په کوم فارمیټ کې دا سیو کول غواړي نو پی این جی کې یا جی پی جی کې نو زبای په پی این جی کې سیو کوم دلته کې تاسو نه بیا دا ځای غواړي چې په کوم ځای کې تاسو سیو کول غواړي نو وانډر شیر فلمورا او سنیپ شاټ ډیر په ځاله فولډر راښوي دی زه اوکې باندې کلک کوم دا باز سره سیو شي او په دې ځای باندې ټایم لاین کې ودا دوباره راشي اوس دینه پس تاسو په خپل ټایم لاین کې هم دا اډ کولای شئ چې په کوم ځای تاسو کول غواړي نو بالکل دا تاسو اډ کولای شئ او دا ویډیو کو چیرته پلی کوم دا بوس مونږ ته په دې ځای باندې په نظر باندې باقاعده راځي به ویډیو کته شئ تاسو د ټلګرام کې کوم دوباره به پلی کو بالکل تاسو کته شئ دا زموږ سره د سنیپ شاټ چې کوم دی هغه سیو شوی دی اوس کو چیرته تاسو واړئ د خپل سنیپ شاټ دا لوکیشن چې کوم دی دا چینج کړئ دا بل ځای کې سیو کیږي په دایره باندې تاسو لاړ شئ فایل ته فایل کې به کتل شئ پریفرنسز ته پریفرنسز کې بیا تاسو دلته کې راشئ سیو آپشن موجود دی او دلته کې تاسو کته شئ چې دا ډیفالت پروجیکټ لوکیشن دی دا تاسو په کوم ځای کې سیو کول غواړئ دا تاسو چینج کړئ وانډر شیر فلمورا دی فلحال په ډاکومنټس کې او دې نه پس کو چیرته تاسو دا ډاونلوډ کې سیو کول غواړئ ډیسک ټاپ باندې سیو کول غواړئ کوم ځای کې سیو کول غواړئ نو سلیکټ فولډر باندې با کلک کړئ دا دلته کې سیو کوم نو مال خپل دی صحیح دی نو په دې طریقې سره تاسو په خپل ویډیو کې سنیپ شاټ چې کوم دی دا واستې شئ او هغه خپل خوخي مطابق په لوکیشن باندې سیو کولای شي.